ملګرو د شهید اقبال مومند یو ډېر ښکلی غزل ستاسو په خدمت کې وړاندې کوم، راځئ واورئ. وایي دا ښار هسې په نوم د انسانانو دی لاليه، ځنګل دی پکې راج د شرمخانو دی لاليه. تیارو ځپلي خلق د زمونږ په خوا کې کینی، مونږ کړی انتظام د رڼاګانو دی لاليه. او مونږ تل د پردو خلقو خوشحالو ته خوشحالیږو، دا یو خصلت زمونږ د ډمانو دی لاليه. او مونږ چرته چې چراغ لیدلی ځان مو پسې ځلی، زمونږ خو عادت د پتنګانو دی لاليه. او د دې سړي په مینه کې خوبونه حرام شوي، د دې سړي آرام په دوایانو دی لاليه. او مونږ هسې زنده‌باد او مرده‌باد نارې وهلې، وطن خو د وطن د بادارانو دی لاليه. او طوفان مو د وختونو په شا ځکه تمبولی، چې سر باندې مو سوری د یارانو دی لاليه. او نه ښکاري او نه مخې له راځي چې سر په سر شو، یو جنګ دی را په غاړه د پیریانو دی لاليه. او غزل کې د اقبال که د خالونو ذکر نشته، مضمون خو پکې ستا د اداګانو دی لاليه.